جنات په اول ورځ بالغان کیږي دا ناشنا خبره مې نه تا وکړه خو څنګه چې پیدا شي د پیدا کېدو سره به موسکی د پیدا کېدو سره به روژه نیسي او داس پښتو کو نشته په جناتو باندې نو پخوا زمانه کې ما ابریز دومې کتاب کتلی وو او هغې کې زما دماغ ده و چې نه په جناتو باندې اودس نشته او غسل په جناتو نشته وجه ډېره عجیبه ذکر کړې وه ښه په وجه ځان پی کې وجه دا ذکر کړې وه چې څنګه انسان د خاورې نه جوړ دی اور ولې تکلیف ورکوي نو دغه شانتې پیری د اور نه جوړ دی او اوبه ولې تکلیف ورکوي پیری د اور نه جوړ دی نو اوبه ولې تکلیف ورکوي بلکې هغې یو نسخه خولې وه او نسخه دا خولې وه چې اکثر په دې خلکو باندې پیریان راشي او داسې لږې غونتې اوبه دې راواخیستې او وروادې چولې پې یا عام عمومي حالاتو کې د سره پیری میلاو شو تاسو خو چاړه به پسې روباسئ کنه وایي چاقو روباسئ چاقو به باندې به برابر کړي چاقو پسې مه روباسه اکثر تاسو دا وایې کنه هلکه وي پیری دی چاقو پسې روباسه ته خو به پسې چاقو روباسه خو هغه پسې توره راوویسته نو بیا به زه کیا ګورې د اوبو نه پیریان یریږي علما لیکي نیکان لیکي چې داسې صحرا کې ځي نو ځان سره لږې غونتې بوتل کې اوبه ساته نو که د باندې پیری پیښ شو نو اول خو په خیر دی یاد کرسي ووایه خو یاد کرسي خو ښه ده خو خوله دا خون غواړي که نه جنجال دا راغلی دی که نه داسې ده که نه وایه که نه یاد کرسي ښه ده خو خوله دا خون غواړي که نه غواړي اخوندر مرزا صاحب ناستو طالبانو سره زموږ د طالبانو په شان دي یو ځل لاړه طالبانو ته کېناست طالبانو وچه ډوډۍ خوړله اخوند صاحب ورته وایي ولې وچه ډوډۍ خورې وي صاحب څه د خوراک نشته محلی والم په خپل د لوګي مړو شو مونږ بسوب الکه وي څنګه چل شوی وي نشته د خوراک څه نشته د سکاک څه نشته خوي داسې چلو کې یو چاټه راوړې د اوبو ډکه کې چاټه راوړو د اوبو ډکه کړو خون سی وي الحمدلله رب العالمین قل هو الله احد چوف چې چوپې کړه کا دا د خو غوړی تی نه جوړ طالبانو بیا د غوا غوړی خدای دې وته ټینګه وې پوهیږي کنه مسم پکې بیا لامبی دا نه ته زمایمه چې ګوري سم پکې لامبی بیا طالب سړی ته کوچ په ډوډۍ پاندې غوړی ورواچې نو بیا دې وته خدای ټینګ بس ور شړته شړته ډوډۍ په به مر اوس بیا وګی نه تاسو کنه اخون سیم نو راغلی طالبانو وی راځي هم مکه قل هو دوه مکه الحمدلله خو چوپ پکې کنه بس کین استل و تل خمد و قل هو چوپ و الخمد و قل هو چوپ اخون شبراغ ویسه کوي ویسه پتام پرون الحمد قل هو ویل مونږه الحمد قل هو وی پرون تن وړی شاسی می دره وی خو بچیا قل هو مقه قل هو ده خو خله دا خون غواړي وره په پویږي کا نو قل هو مقه قل هو وی آیات کرسی مقه آیات کرسی وی خو خله دا خون غواړي اخون نه مراد می اولیاء الله نه کان خلق راغلی دا یو یاد کرسی د ته په یو قسم باندې وایا یو اثر بکې یو چې بن لوی خلک وي هغه بیا بل اثر کې نو بهر الاول وته دا یاد کرسی دا پش پشا و لگا په کو دنه نه تون بیا دا چې چون لګي غونتی وبره والو په شیطان یا په پیری اور واچو دا به تنه تخت نو زما دماغ کې دا په خوا زمانه نه چې پیریانو باندې او دسم نشته په پیریانو باندې غسلم نشته خو چې می تحقیق کو نو علامه سیوطي رحم الله و کامل مرجان کې نقل کړی دی چې نه په دوی باندې غسل هم شته او په دوی باندې اودس هم شته اودس به هم کوي او غسل به هم کوي به هر حال کیفیت یې څنګه راغلی دی هغه د هغې سره نو یو داره چې غسل شپې شته اودس شپې شته مونځ شپې شته بله دا خبره راغلې ده چې په عامو حالاتو کې دې مړ کړو نو تا نه به الله د هغه تپوس کوي یو د پیریانو تابعداري ناروا ده ګورې دا خلک دا مولیان قاریان حافظان کله نه کله مونږ پورې ونخلي دا شکله ناکله وی پیریان مسخر کوما پیر صاحب سو پیریان مسخر کوما پیریان زین دا انسانان مسخر کنو پیریان پیر دا انسانان مسخر کا دام ډیر غټ راغلی چې ته انسانان مسخر دا انسان دا پیریان مسخر کول تاسو چې وته تابع کول وای دا ناروا دی ښا دا بیګار غستل دی څه شی دی بیګار معرف القران کې مولانا مفتی شفیع صاحب لیکلی چې تا کې اوس خارج وکړی واچي او نه دل مزدوری در کی او نه دل پیسې در کی او تا ته ویشا به کراچی ته ځو پن راوړه نو ته به داغه د مرګ تیر یو کنه تیر وای کنه تیر به کنه دا دیګار دی د پیری نه دیګار غستل نه راواري که اسی د سره ملاقات کی اسی د مرګ ری شو د اولیاء الله اسی مرګ ری کی دا ګور یاد ساته ښا
د پیریانو مرګرتیا په دوه قسمه ده په څو قسمه په دوه یو دار چې ته ته وزې پی پخې کې دې ته مونږ صورت جن وای او یو دار چې ته ولې چلکا پوخ کې او یو دار چې ته ولې صورت مزمل پوخ کې دغه پیر سی په دې کا تو پیږي دغه پټکی نه دی ویلې دا عامل دی ښه دا د لزې تعویذونو لزې دا په زیارت کې کیو شي ګپ ته نه لگاوم دا زما مرید دی خو په عملیاتو کې زما د پاسه شوی دی اوس دل ازه تعویذونه بم دل کوي او پیریان بم دل اوچتای او ډیر کمالات په دکې پراته راغلي دي ان شاء الله کار مې دل پیر سره برابر کې ان شاء الله غم نه کې ها به هر حال یو دار چې تاسو سره د بزرګۍ د وجنې یو دیش کله چې انسان کې تقوا راشي خیر او برکت راشي د بزرګۍ د وجنې یو دیش اسی به تعالی راضی سه زمونږ نه کار وک اسی به تعالی راضی سه مونږ ته یو خدمت راته وه حضرت غوث گوالیاری حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی رحم اللہ ڈیر لے سڑے نے تا خبر چھ مونگ کو بس دا 2018 دا سی خلق دا خلق پ گگونو نہ لگی خدای خبر چھ چل شوری ہو حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی ڈیر لے سڑے دی. او یو عامل وی یو ولی اللہ دی دوی چھ صرف دا طریقے کار چلی تسپی اڑ یو پر عملیات کہ نور نہ نوزی عملیات زان لشی دی اس پہ مونگ اندل تا شروع کلا دی او میاشنا عملیاتو کې نور نه نوځي غوس گوالی یاری عملیاتو کې نه نوتی په علاقه کې خبره ګډه شو چې شیخ عبد القدوس ګنګو هډر لوی ولی الله دی دا تانی وی سم نقل کړی دی غوس گوالی یاری پیریان تابع ولاړل پیریانو ته ورشه مال عبد القدوس ګنګو هی راواله چې زی وینم چې دا څنګه سړی دی دا عامل پیجن دا پیریانو کار چې کوي دیر پیریانو کار والا خپل پیریانو تو چې ورشه مال عبد القدوس گنگوہی راواله پاوا کې روچت کې چې ما سره ملاقات وکړي ولی الله لري خو چې زه وګورم پیریان چې کله ورسېدل حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی چې کله ولې د پتا جوړ باندې ولاړو چې دا شی په نظر او لګیت بس داغه تابع شو ویسل راغلی وی غوث گوالی یاری رالیګلی ویسل رالیګلی وی دل رالیګلی چې دا روچت کا او مال راواله یوس پسې کوي اوس چې تاسو هغه وکړو وی ور شو مکه غوث گوالیاری روچت کې غوث گوالیاری روچت هغه خپل نه کې روچت په پښتو کې وته نه کوي هغه خپل نه کې روچت کو دی ته کینو هغه وته وی چې را د عملیاتو نه په قلار کې نه سره عملیاتو نه په قلار کې نه تا نو می سه یو واقع د خلک نه دا ډیر خلک زما خوره له خوره وی علاقه کې په یو زنانه باندې پیریان را یو خزر زنانو د پیریانو نه مخایل ګوري خدای ځان سره پسړو دی پیریان نه راځي په زنانو د پیریان راځي دا اکثر سره جنجال نه دا ته کپ نه لګاوه مګورې لکه پسړو کې پسولو کې په یو سړی پیری راځي او په زنانو کې پسولو کې پسولو باندې پیریان راځي خو چې ته به خاون سر خراب شي په ځان پیریان راوي یا خرچه پینه بند شي په ځان پیریان راوي د سړو پیریان زمانه مو د خود غم منه باندې چې نه منم دا سره کپ لګاوه خو چرته د خود په سلو پیریانو کې یو خدای باندې پیری وینو ټول مکر کې دا ځان سره یاد ساته خبره مې دا کوله په دیل کې یو سیټو داغه په لور وی پیریان رال وی په جمعات کې یو امام او سیدا امام دا چې کوټه کې ناس ته خلکو اسی پروپاګاندا وکړه چې یاره دې امام له پیریانو چلو ورزي د پیریانو د لړکول چلو له ورزي هغه سیټ راغی وته وی چې زما په لور باندې پیریان یو د پیریان مته لړکه ملا صاحب وی چې دا خوره رقم موقع دا ویو بالکل به تل رقم خو سو پیسې وراله را کې وی 500 روپے بدل در کوم سو 500 دا غ زمانه وی څه چل راځي ویو ګورو بیا به ګورو خو چې زنانه کل را دن نکړه او پیری پیراغ نو چې څنګه په پیری راغ نو دا ملا صاحب ورغه د زنانو پر خپل باندې لاس کې خود وی خدای ته وګوره غوري پیریانو مریانو والا نه مخه بل 500 روپو سره میکار راغلی مال د پیریانو د ایستو د ریستو څخه چل لا دی خو خدای ته وګوري او پته کې نظرشه نور زو د پیریانو مریانو ولا نیمه خري شاد راته وي او پته ته لکه ګل خپل 200 روپے دی وصول کوي ها یو پته ته لکه ګم دا کی دې ته عملیات وي خو د سفر میاش راغلی دا تاسو پښتانه اکثر وایي چې د سفر په میاش کې پیریان وي نو د سفر میاش راغلی دا او د سفر په میاش کې تاسو پښتانه ګور د ما دی الفاظ ته سوچ کوي تاسو د مولیانو په خبرو باندې تاسو پښتانه وای کتاب نه وای غوري ها تاسو پښتانه وای تاسو عوام وای چې سفر په میاش سفر نه کن سفر په میاش کې پیریان را کوزیږي دا اسی خبرې دي کتابي خبرې نه دي راغله ما تاسو ته یو چې دین هغه دین دی چې په کتاب کې او په حدیثو کې او په قران کې او د ثقه عالمانو په کتابونو کې موجود وي دغه دین راغله دی.